غین غبارے بے فوارے، غین غبارے بے فوارے، ہم تمہارے تم ہمارے۔ وجه خاطر دې پکې خاورې شي خاطره، دومره مه کوه خاطر د چا د سترګو۔ وخت چې د خاطر او د خاطر خاطر دې ونه کړو، اوس چې د خاطر خاطر کوي خاطر یې څه کوي؟ سردار هوا کی طرف سے میرا نام پیش کرنے کے لیے۔